ایران سره د افغانستان د اوبو مسله هغه مسله ده چې هر کله د خلکو لخوا پرې نیوکې کېږي. افغانستان سږ کال ایران ته څومره اوبه ورکړي؟ د اوبو مدیریت د افغانستان څه ډول دی؟ او همدارنګه د راتلونکي لپاره چې د افغانستان اوبه مهار شي څومره برنامې تر لاس لاندې نیول شوي؟ ځکه ویل کېږي چې 70% د افغانستان اوبه ګاونډیو هیوادونو ته ځي. په دې موارد باندې بحث کوو. بحث کړه سره قدرمن میلمه د اوبو او انرژۍ وزارت ویان اختر محمد نصرت دی راسره. نصرت صاحب، مننه چې وخت مو راکړی دی. سږ کال افغانستان څومره اوبه ایران ته ورکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله والصلاة على نبیه. تاسو او تاسو ټولو اوریدونکو کتونکو ته سلامونه او نیکی هیلې. دا ستاسو د حقابې باره کې د ایران خبره وکړه څومره اوبه ورکړی دی. دا لکه تاسو ته معلومه ده، ټول خلک په دې ګواه دي چې د تغییر د اقلیم لوجې او د مسلسل وچکالیو له وجې کوم حقابه چې له ایران سره لاسلیک شوې ده په 1950 کال کې، نو په هغه تړون کې دا لیکل شوي دي چې که کال نورمال و یا مافوق نورمال و، نو د ایران حق چې ده بیا په کال کې 860 میلیارد متر مکعب ده. خو که کال غیر نورمال و وچکالي وه، بیا هغه به په هغه اندازه باندې راکمیږي. د تیرو شپه د 1400 کال یا 1401 کال په دا شپږو میاشتو کې چې موږ کوم هغه کړی دی معلومات، نو ایران ته تقریبا 306 میلیارد متر مکعب اوبه تللی دي. نو ایران چې کله دوی دا خبرې راپورته کړي چې موږ ته حق نه ده رسېدلی د اوبو، نو وجه اصلي دا ده چې وچکالي ده په د هراوت په سیند باندې اوبه کمې دي. نو دې خاطر باندې کله کله دا خبرې راپورته کېږي. او نور کوم حق دې دی چې دا هغه ورکړل شوی ده، حتی تر هغه لا زیات ورکړل شوی ده، خو کم نه. څنګه تاسو اشاره کړه د خپل د ایران ته مو د خپل حق څخه اضافه اوبه ورکړي دي. افغانستان هم وچکالۍ کې راګیر هیواد دی، ولې اضافه اوبه ورکړي؟ ولې افغانانو ته دا اوبه نه ورکړل شوي؟ نه، په دې معنی خبره باندې داسې د خبره چې تاسو او یا خلک بل هغه تر وانخلي، په تیرو وختو کې حق تر خپلې اندازې زیات ورغلی ده. او اوس خو د دوی چې باربار که د اوبو وزیر ده یا وزیر خارجه ده، حتی د رئیس جمهور په سطحه سره دا خبره دوی باربار راپورته کړې ده چې موږ ته خپل حق نه ده رسېدلی. نو په دې اوس وچکالي کې خو خپل حق شاید په هغه اندازه باندې چې هغه دوی حق دا هغه خو نه ده رسېدلی، دا خو وچکالي ده. ما مختم درته وویل او په تیرو وختونو کې تر خپله حقه اندازې څخه چې زموږ د کمال خان بند نه و جوړ، نو تر خپله اندازې زیات اوبه ورغلي. او هسې وس دي، اوس داسې ویلي اوبه راکنترول شوي دي، سیلابو مخه نیول شوې ده. نو اوبو دا په تړون کې هم راغلي دي چې وچکالي غیر نورمال کالي، نو بیا به بیا په هغه اندازه سره اوبه کمیږي. یعنی د کال باید 860 میلیارد مکعب اوبه افغانستان ایران ته ورکړي چې په تیر کال کې، یعنی د 1400 او 1401 یو کال چې افغانستان کې اسلامي امارات حاکم شوی، 360 میلیارد مکعب اوبه ورکړل شوي دي. بله، د کچیر اضافه اوبه ورکول کېږي ایران ته، دغه په مقابل کې څه ترلاسه کوي افغانستان؟ نو اضافه اوبه خو اوس خو تاسو ته معلومه ده، دا خبرې به له رسنیو څخه معلوماتو اورېدلي چې د موږ خپل بزګران چې دي، کروندګر چې دي، هغه د نیمروز د کمال خان بند لاندې سیمې خلک چې دي، هغه هم بار بار دا شکایت کوي چې موږ ته اوبه را خلاصې کوي، اوبه کمې دي، زموږ فصلونه وچ دي. نو اوس خو پیل حاله یغو ته نه رسېږي. همدغه یو شي ته تاسو اشاره وکړه چې خلک پرې نیوکه کوي، که د دوی کروندې وچېږي، اوبه نه ورته رسېږي، او دلته اوبه هم د کمال خان بند کې درېدلي دي. دې ته برنامه شته څه ډول کېږي؟ د خلکو ستونزې هم باید هوارې شي.
نو دا د کمال خان کار چې مکمل سي ان شاء الله د ستوندې د خلکو چې دا به ورسره حل کیږي د سلاو مخبره دی ول کیږي هلته کم کار فاته ان شاء الله چې کارونه مکمل سي د کمال خان باندې وستر پلان لاندې د کمال خان باندې کار متبقی کار چې دا هغه کار به شروع سي او کار وسی نو ان شاء الله بیا به د خلکو ستوندې ورسره حل کیږي څومره ګاونډي هیوادونو ته افغانستان اوبه ورکوي څومره اوبه د افغانستان ګاونډي هیوادونو ته ورځي په دې هکله خو دا جزئیات خو شخصي نسیاغي نو ګاونډي هیوادو ته تقریبا تر اویا ملیمتر مکعب د یاد متر مکعب اوبه ځي خو ان شاء الله به دې لپاره د اوبو او انرژي وزارت پلان لري چې اوبه را مهار کړي په یو کال کې څومره مهار کړي دغه اوبه چې دغه اوبه چې اضافه ګاونډي هیوادونو ته زیاته راتاو کړي په دې یو کال کې خو تاسو ته معلومه ده خو دا مشکلات دا چې اوس کله اوبسته نسته اوبه نسي ګاونډي هیوادو ته ځي آیا اوس مهال هیڅ ګاونډي هیواد ته اوبه نه ځي نه هغه اوبه چې په تیرو نظامو کې تللي او چې کار نه ده پیسوی لکه د کونړ اوبو یا د شاوخوا نو هغه خو په یوه اندازه باندې دي چې خو اوس په شاید په یوه اندازه باندې اوبه نه دي لکه مخته تللي او خبره دي موږ د حقابې مسأله له ایران سره ده ایران سره هغه د تړون امضا سوی ده د تړون مطابق موږ پر مخ ځو سره او کوشش کوو چې داسې بلي نه د دې حق وخورو او نه موږ چې زیاتې ایران که د حقابې مسله پر ځای پرېږدو یوازې ایران نه پاکستان ته د افغانستان څومره اوبه ځي د افغانستان نورو ګاونډیو هیوادونو ته د افغانستان څومره اوبه ځي څومره مهار شوي نو په دې ما د تو ویل مخته چې پاکستان چې ده په دا تېر وختو کې چې ښه امکانات هم وو زیاتې پیسې هم وې یوغو د اوبه را مهار نه کړي هلته یې بندونه د اوبو مخه یې نه ونیوله نو په امارت چې اوس له هرې خوا بندیزونه او خپل حق پیسې چې هغه لا نه ورکوي نصرت صاحب خلک همدغه خبره کوي جمهوریت هغه کار ونه کړ خو له تاسو توقع لري تاسو څنګه را کنټرولولی شئ څه ډول افغانستان ته اوبه راتاولی شئ افغانستان خلک له وچکالۍ سره دي خلک د څښلو د کروندې د اوبه کولو اوبه نه لري اوبه یې ګاونډیو هیوادونو ته ځي نو خو ما د تویل سي امکانات برابر سي ان شاء الله وبو ټوله مهر کی تاسو هغه خبر یاست سي د کوشتې پی کانال باندې کار شروع ده د افغانستان حق ده د تبلې ویني هغه وبو په ډیر او څوب موده کې به ان شاء الله ډیر کروندګر ته ډیر وبو ورسي یو ډیر اندازه وبو افغانستان ته ډیر ولایتونه ګټه تر واخلي افغانستان به ډیر طرف پاتې داسې به خود کې پاسې دغه رقم په نورو مرزو کې به ان شاء الله امکانات برابر سي دا برابر مهار کیږي او د افغانانو مشکلات به د پکی د امکانات برابر دول لپاره څه پلان لري امکانات خو تاسو هم خبر یاست ان شاء الله امارت اسلامي پراس کې د اقتصادي کوم شورا سي د سپراس کې عبدالغنی برادر ده یغو د لپاره کمیسون جوړ کړی ده او په د کمیسون په دغه باره کې کار کوي له داخلي او خارجي شرکتو خصوصي او عامه شرکتو سره ناستې دي چې د اوبو را مهارولو لپاره بندو جوړولو لپاره او دارنګه په نور مسئلو کې هغه پانګونه وکړي نو په دې باره کې چې کار روان ده یو کال کوم څومره امکانات راټول کړي تر څو پورې حد اقل یو څو په مهار کوي نو په دې حق له خو لکه تاسو چې ولیدل مخته الحمدلله د کجکی بند کار چې هغه باندې په اوله مرحله کاری افتتاح شو نو دومره مرحله کاری چې داسې دروازو نصبول واغ دی پیغه باندې کار روان ده دا رقم نور د ډیرو بندو سرویس وي ده او کار پیښو سوي ده په یو کې مثلا د بخش آباد بند دی کمال خان بند دی بند شاه وروسته نو او دا رقم دي نور بندونه دي کابل لپاره دی بند شاه توت بند او د لندر بند دی دوه باندې ان شاء الله په دې وخت کې کار شروع کی نو دا کارونه دي یو مسله په لازمنه کابل باندې فکر وکړو هر کوڅې څخه چې تیریږي د خلکو څاګانې وچې شوې دي او
د چاکندلو لپاره هڅه کوي. تاسو به هم لیدلی په همدې کابل ښار کې ګرځئ، د کابل ښار اوبه د ځمکې لاندې ښکته تللي دي، د خلک د څښاک له اوبو له کمښت سره مخامخ دي. برنامه څه ده چې خلک وکولی شي اوبه ترلاسه کړي؟ تاسو هم وکولی شئ خلکو ته اوبه را پیدا کړی شئ. نو په دې باره کې خو به تاسې د نن د مین صاحب بیانیې مو اورېدلی، زموږ د وزارت د اوبو مین. په دې باره کې انشاءالله د کابل لپاره دا پلان ده چې د بندې شاه وروس څخه اوبه د انتقال مسله ده چې باید انتقال شي، او د شاتوتو لندر بنده دا باید جوړ شي، او چې دا د کابل لپاره د کابل د ځمکې لاندې اوبو د تغذیې لپاره ډېر مفید ده. او دا رقم په د پنشیر له بنده څخه د اوبو انتقال ده، په دې باندې کار روان ده. انشاءالله په نږدې وختو کې به تاسې دا خبر واورئ. همدغه مسله که نسرات سره لږ واضح شي، که لږ واضح شي، خلک په جمهوریت کې د پلان څخه ډېر ستړي شوي ول. هر کله به چې پوښتنې کېدې ویل پلان جوړېږي، پلان جوړ شوی، خو د عملي کېدو څخه څرک نه لګېده. اوس مهال هم هماغه خبره ده، پلان جوړ شوی دی، تاسو وایي څه وخت عملي کار شروع کېږي، ځکه خلک دلته د څښاک اوبه نه لري. نو ناستې له خارجي ډونرانو سره او د داخلي ډونرانو سره ناستې شوي دي، تجارانو سره، ملي سرمایه ګزارانو سره ناستې روانې دي. سروې وکړي انشاءالله په زر وخت کې به مې دغه ده. نو دا خو قبل الوخت خبره ده چې زه تونم چې سبا یا بله یا یوه میاشت بعد، ځکه چې لا تر اوسه خو دا ناستې یو مخه اخري اندازې ته نه دي رسېدلي. انرژي د تولید په برخه کې مو څه کړي؟ د انرژي تولید باره کې خو بدنن تاسې انرژي باره کې معلومات ټول کړي، د برېښنا شرکت معلومات درکو، د وزارت په دې باره کې خو یو دا داسې دوامداره کار ده چې لکه د اوبو بندونه چې لیغو چې د اوبو د برېښنا تولید ده، په یو اخو بیا وخت غواړي. په نورو هغه کې ډېر کار دا داسې له ډبرو سکرو څخه برېښنا جوړه شي، په دې باره کې له داخلي او خارجي ډونرانو سره، سرمایه ګزارانو سره ناستې شوي دي. یوغو من دا هغه ښودلې ده چې موږ په دې هکله باندې پانګونه کوو. دا پرون ورځ د له خارجي ډونرانو څخه یو راغلی و، وویل چې موږ د افغانستان په 50 زونو کې 3.5 سوه تر 500 پورې میګاواټه هر زون کې دومره میګاواټه برېښنا د ډبرو سکرو څخه تولیدوو، جوړوو یې. نو په دې باره کې پاکستان ته هم روان دي. نو سکاره خو دومره کم نه دي چې په دغو پاکستان ته په دومره کم وختو کې بیا به ټول ختم شي انشاءالله. چې دلته د هغه اوسې د افغانستان سکر به تاسو ته معلومات شي په یو 50 تر 100 تر 200 کارو پورې نه خلاصېږي، ځکه چې ډېر سکاره دي. نو دا کار په افغانستان هم دومره برېښنا ته اړتیا لري، مشکل دي، برق مشکل شته، د افغانستان په سطحه سره به دا به انشاءالله ډېر حل شي. نصرت صاحب کور مودان، ډېره زیاته مننه.